تاسو خبر درکو ملک د کرونا زیاتیدونکو کیسونو لامل بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس نن کیږي چې پکې به د یخنۍ د موسم د سکولونو چھٹیانو فیصله کولی شي. تاسو خبر درکو د ملک کرونا زیاتیدونکو کیسونو لامل بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس نن کیږي چې پکې به د یخنۍ د موسم د سکولونو چھٹیانو فیصله کولی شي. تفصیلات معلومات خپل همکار الله نور وزیر نه. جی الله نور وزیر، تفصیلاتونو خبر کې. جی بالکل، لکه څنګه چې په ټول ملک کې یو ځل کرونا بیا زیاته شوې ده، په دې حکله باندې بین الصوبائی وزارت تعلیم چې کوم هنګامي اجلاس ته هغه یې نن طلب کړی دی، نیشنل کمانډ اینڈ آپریشن سینټر کې به دغه اجلاس کیږي. په دې کې چې کوم ایجوکیشن سیکټر کې چې کومه کرونا وایرس زیاته شوې ده، په هغې باندې به باقاعده تفصیلي خبرې اترې هم کولی شي. او دغه اجلاس به د وزیر تعلیم شفقت محمود په مشرۍ کې کیږي، چې مختلف صوبائی کوم مشران دي هغه به هم د ویډیو لینک په ذریعه په اجلاس کې شرکت کوي. دا اجلاس په نن په 11 بجې په ان سی او سی کې کیږي، چې کوم د 15 نومبر فیصله به بین الصوبائی وزارت تعلیم چې کوم کانفرنس او پاغه کې کوم فیصله شوی پاغه باندې به هم غور کولی شي. او چې کوم پاغه اجلاس کې دا فیصله شوی و چې تعلیمی ادارې دی هغه به کولاو ساتلی شي. خو نن دغه اجلاس چې کوم کرونا وایرس زیاته شوی ده، د هغې د وجې نه به دغه چې کوم اجلاس دی دغه طلب کړی شوی دی. او په دغه اجلاس کې به نن باقاعده چې کومې تعلیمی ادارې دي د هغې د کوم د یخنۍ چھٹیانې دي په هغې باندې به هم باقاعده فیصله کولی شي. او دغه اجلاس د دسمبر کې راغوښتل شوی و، خو د کرونا وایرس د زیاتو کیسونو د وجې نه نن چې کوم دغه اجلاس دی دغه طلب کړی شوی دی. وزیر تعلیم شفقت محمود په مشرۍ کې به دغه اجلاس کیږي، چې دغه نن کوم اجلاس دی په دې کې به اهم فیصلې هم کولی شي. په دې نه مخکې چې کوم د نیشنل کمانډ آپریشن سینٹر اجلاس شوی، په هغه کې هم چې کوم ان سی او سی باقاعده هدایات ورته جاری کړي وي چې په ماسک او ورسره نور کوم د دوی چې کوم ایس او پیز وي په هغې باندې عمل درآمد یقیني کولو دپاره چې کوم هدایات وي هغه هم جاری کړي شوي وي. خو بیا هم د هغې باوجود هم چې کوم تعلیمي سیکټر دی، کوم مختلف ایجوکیشن سیکټر دی، په دې کې د کرونا وایرس چې کوم زیات کیسونه دي او د هغې د وجې نه دغه اجلاس نن طلب کړی شوی دی، چې دغه هنګامي اجلاس کې به اهم فیصلې هم کولی شي. جی صحیح مننه الله نور وزیر، تفصیلات لپاره الله نور وزیر من خبرولو. ملک د کرونا زیاتیدونکو کیسونو لامل بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس نن کیږي، چې پکې به د یخنۍ موسم سکولونو چھٹیانو فیصله کولی شي.